<applause> نعم كيف سرنگه به لشرک څخه وویریګو کو تقدر ته وای ایرورا زب سرنگه لشرک څخه وویریګم د توحید په مطالعه کولو سره هو او د شرک په مطالعه کولو سره ترڅو پکه واخی نو شو او بدع سره ابراهیم علیه السلام فرمایلی او ما او زما زمان د بوتانو لا بندگی و ساته او د څیرکاو د هغه د خلکو نه په بازار سره ابراهيم عليه السلام فرمایلی و جنوبني یعنی هغه یو خطه کړم مابلخاته امام احمد ابن حنبل رحمه الله د اهل سنت امام فرمایلی کله چې کافر وینم سترګ پټ کړم تر څو د الله دښمن و نه وینم څه یو جمله ویله طول معنی فکره طول کړی زغړم چې شادو و نه وینم او شادو ما و نه وی دا د له دخمن دی د خلکو په میلو جشنونو او رسمونو کې غډون کول او د خلکو وجل او د دینات په سواخ خللو او غیره کې توفير دي چا افراد کړي او چا تفرید خو منځینه لار د اهل سنتو جماعت ده مشرک سره به کینه کووخو قط لوري ناروادي د هغو سره اج من به پوره کوو د هغو سره با سوداګری کوو دین تبې دعوته و د دوی په مسلمانیدو به حرس کوو دیني کتابونه به ورکو خامخه خامبه له دوی سره د لټله د حکومت مطابق چلند کوو دا اړینه ده او دا منځینه لار ده